زنان اسکمې دي د زنانو کار ته کار ویل پکار دي. زنانې هم دغه رنګه انسان دي لکه نارینه سي انسان وي. زنانو سره امتیازي رویې سي کمې دي، امتیازي سلوک سي کم دی، دا به حیثیت انسان مشته نه دي کول پکار. که موږ بلې خواته وګورو نو زموږ دین اسلام سي کم دی په دنیا کې تر ټولو مذاهبو ډیر زیات و زنانو ته حق سي کم دی هغه ورکړی دی. د نن د ورځې موضوع خواته راځم سي هوم بیسډ ورکرز، یعنی هغه زنانې چې خپل کور په خپل مهنت باندې چلوي، مطلب د لاس کار کوي، دستکاری کوي کنه. نو داسې زنانې سکمې دي هغه زموږ په معاشره کې زموږ د توجه قابل دي. زموږ هم توجه ورکو او زموږ حکومت چې کوم دی هغه هم دوی ته توجه ورکړي. دوی چې دا کوم کار کوي، د ستنې کشیدهکاري کوي یا دوی مختلفو کورونو کې دوی هلته ملازمت کوي، بیا راځي که نه کور ساتي. او داسې زنانې همیشه د غربت له وجې څخه دی په خپل کور کې کار چې کوم دی هغه شروع کړي. ډېرې زنانې به تاسو لیدلي وي چې هغه باقاعده یو کوچنی دکان په کور کې ولګوي، دکان که نه، او بیا د محلې د کلي زنانې چې کومې دي هغه ورته راځي نو دا سودا ورڅخه کوي. نو داسې زنانې چې هغه د ستنې کار کوي که نه، هغه کشیدهکاري کوي، بله کوي. دې زنانو سره همیشه یو زیاتوب چې کوم دی هغه دا دی چې میډل مین ورته وایي، یعنی ما ته ورسو له دې څخه دا کار چې کوم دی دا دې چې کړی خواري محنت چې په کړی وي دا د ستنې کار، دا موږ ډېر ارزانه واخو. موږ بیا مارکیټ ته لاړ سو او دا شو په ګران قیمت باندې هلته خرڅ کو. بیا د مارکیټ هغه دکاندار چې کوم دی هغه په نور ښه ګران قیمت باندې خرڅ کی. نو ګټه چا وکړه؟ ما او تا وکړه چې دا درمیان والا خلک یو که نه، او بله ګټه چا وکړه؟ هغه دکاندار وکړه کوم دکان ته چې موږ د شی وروړو که نه او هلته ورکوو. نو ګورئ دې شي ته سوچ وکړئ چې هغه زنانې ته د هغې د محنت سله چې کومه ده، معاوضه چې کومه ده هغه دومره نه سو میلاو، ډېره کمه معاوضه چې کومه ده دا میلاو سوه. نو دا هم یو امتیاز دی، د دې ورکول پکار دي. او ډایرکټ یعنی مارکیټ سره د زنانې رابطه چې کومه ده دا جوړول پکار دي چې زنانه له مارکیټ سره خپله رابطه چې کومه ده هغه جوړ کړي، او دارنګه دا کم محنت کوي د هغه محنت سله چې کومه ده هغه دې زنانې ته میلاو سي. نو راسئ د زنانو احترام وکړو، زنانې په دې معاشره کې پر مخ باندې بوځ دو.